بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ ماربل کیک جوړو. هغې دپاره دلته ما یو جوسر واخیستو. هغې کې ما روم ټمپریچر 3 دانې انډې واچولې او دې سره ما داسې نیم کپ نه لږه زیاته چیني واچوله. اوس به دا موږ په دې جوسر باندې ووهو. داسې 3-4 منټه ما دا په دې جوسر باندې ووهلو او اوس مې په یو لوښي کې راواچول. اوس چې دی په دې کې به موږ واچو میده، یعنې سپین اوړه. که سپین اوړه یې تاسو سره او که میده یې نو لا ښه. او پکې داسې 2 چمچې اچو او پکې مکس کوئ. دا کوم کپ چې تاسو ته ښکاري دا د 1 کپ نه لږ شانته کې کم دی. نو دا به موږ ټول په دې کې واچو. 3 انډو لپاره دا اوړه د موږ زیات دي، بس پوره دی. اوس به دې کې موږ دلته واچو نیمه چمچ بیکینګ پاوډر، بیکینګ سوډا نه بیکینګ پاوډر، کوم چې کیک لپاره ملاویږي. او دلته ما سره پرېږدي شوده. هغه چې دي نو هغه ما نیم ګرم کړي، نه یخ دي او نه ډېر تیز ګرم دي. نیم ګرم کړي مې دي. هغه هم پکې داسې 2 چمچې اچول. ما ته دا بیټر ټینګ لګېدو نو ما په هغې کې داسې 4 چمچې راپۍ واچول او دا وګوره ښکلی زموږ دا بیټر چې دی دا تیار شو. داسې شي کوي وګوره چې داسې نه ډېر ټینګي او نه ډېر نرۍ. اوس دلته دې کې ما واچول ونیلا ایسنس نیمه چمچه. که تاسو سره نه تاسو پکې لیمبو رس هم اچولی شئ یا پکې کیوړه واچوئ د خوشبو لپاره. او دلته اوس دې کې ما داسې 15 چمچې میلټ شوي وړي واچول او هم پکې ښه ښکلي داسې مکس کړل. چې هغه سره ښه ښکلي داسې مکس شي نو بیا چې دی تاسو دا نیم په بله کاسه کې ترې واچوئ او هغې کې موږ واچو کوکو پاوډر. ځکه چې موږ ماربل کیک جوړو په 2 حصو کې به دا داسې بیل کړو. اوس دې کې ما دلته واچو کوکو پاوډر. کوکو پاوډر چې وي نو هغه پې تاسو دې کې 2 چمچې واچوئ او هغه سره داسې مکس کړئ. نو دا چې دی دا کوکو پاوډر چې کله موږ دې کې واچو دا لږ ټینګ شي نو بیا دې کې موږ دلته داسې 2 چمچې پرې واچو او هغه به ښه ښکلي داسې مکس کړو چې هغه هم همداسې بیټر تیار شي زموږ. دا چې دواړه داسې ښکلي تیار شو نو اوس به دلته موږ یو لوښی والو. که تاسو سره کړۍ که داسې بل څه لوښی، دلته ما داسې جام واغوستو کټورې او هغې کې ما داسې بټر پیپر ولګولو او هغه مې غوړو سره تیلو سره ګریس کو. هغه خامخا ګریس کړئ نه بیا ورپسې دا ټول نښلي او بیا پرې دلته چې دی نو ما دا ساده واچول او بیا هم پرې دا چاکلیټ والا بیټر واچول. دقه شانته لکه بریانۍ په شانته سټپ بای سټپ نیم هغه اچوئ او نیم دا او دا ښه ښکلې خپله هواریږي. تاسو چې نیم هغه واچوئ نیم دا نو دا خپله سیټ کېږي. وګوره ټول موږ همدغه شانته کې واچو. اخر کې پرې دا د کوکو پاوډر والا واچوئ. او اوس چې دی نو اوس پکې یو ټوټ پیک راوالی یا داسې ماچس تیلې راوالی او داسې ډیزاین پکې وکړئ. ډیزاین پکې تاسې د خپلې مرضۍ کولی شئ او بیا داسې یو 2 ټکه ورکړئ چې دا سیټ شي. او دلته ما پتیله ګرمه کړې وه 10 منټه مې ده مخکې په چوله ایښې وه. دا ښه ښکلې ګرمه شوله او اوس په دې باندې ما ډکن کېښو. کیک مې پکې کېښو، برن پرې ډکن کېښو. ډکن دپاره یو کپړه راستاو کړئ. ګوره ګیسو ته دومره پرېږدئ لکه چې موږ دم ته ږدو. تیله دلته ما داسې 50-45 منټ ورکړه او وګوره دا تاسو داسې شیک کړئ. د نه پکې دا ټوټ پیک ورکړئ داسې شیک کړئ. وګوره چې ښه ښکلی داسې زموږ کیک دننه نه پوښ وي نو بیا تاسو چوله بنده کړئ او دا را بهر کړئ او احتیاط سره چې لاس هم ونه سوځي. دا وګوره ښه ښکلی تیار دی او دا ما اوس را بهر کړو. داسې 10 منټ پرېږدئ چې دا زموږ لږ یخ شي او بیا یې را بهر کړئ. وګوره تاسو ته ښکاري دی پسې نښتې هم نه دی او ښه ښکلی ریډي دی. دلته اوس دا تاسو کېږئ او ښه ښکلی داسې کټ کړئ. په دې طریقه باندې جوړ کړئ. دا ډېر زیات مزیدار وي. ګوره څومره نرم دی، څومره سپنجي او څومره مزیدار په کور کې دی او څو شیانو موږ ښه ښکلی کیک تیار کړو. تاسو ته به ښکاري ماربل ډیزاین پکې څومره ښکلی جوړ شوی.